أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم وإن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكون من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. نننی درس کی انشاءاللہ العزیز سورۃ یوسف پارہ نمبر 12 رکو نمبر 4 آیات نمبر 32 33 34 35 سلور آیاتونه چې نو هغه ویل کېږي. د حضرت یوسف علیه السلام قصه روانه وه. نو کله چې زلیخا پوه شوله چې ښځې اوس زما پسې چې نو هغه شاته خبرې کوي او وایي چې زلیخا وګوره عزیز مصر چې نو هغه کورواله او د یو کنعاني غلام سره چې نو هغه نه خپل خواهش پوره کول وغوښتل. نو په دې باندې ښځو ملامته کړه. نو د هغوی دپاره چې نو هغه دعوت تیار کو او بیا د هغې دعوت کې دوی له لاس کې چوړکی ورکړی او د هغې مناسب سره چې نو هغې میوه ول ورکړه. نو کله چې د هغوی یوسف علیه السلام باندې نظر ولګېدو نو په ځای د میوې بیا خپل لاسونه پرې کړلو. نو چې کله دوی دغه لاسونه پرې کړلو نو زلیخا په دوی باندې پوه شوله چې دوی وس خپل دا خوږو کې نه دي، دوس په خپل خود کې نه دي، د خپل حد نه اوښتې دي. نو راغې ورته هغه ځای کې بیا خپل اظهار وکړلو. قالت فذلکن الذی لمتننی فیه، دا هغه غلام دی، دا هغه کس دی چې د چا په باره کې تاسو زه ملامته کولم. ما سره دومره وخت شوی دی خو ما داسې حرکت نه دی کړی. تاسو خو په یو نظر باندې چې نو هغه د خپل ځان نه لاسونه او ګوتې چې نو هغه مو پرې کړلې او ځان باندې اینو مې چې نو هغه روانې کړلې. نو د یوسف علیه السلام خو زما سره ډېر وخت وشو او بل منګه مخکې ویلو چې الله جل جلاله د حضرت یوسف علیه السلام براءت هم په خپله د هغې د خولې نه هم جاري کړلو. اول کې درس کې موږ د دې ځای حواله ورکړې وه. نو الله وایي د هغې په خپله چې نو هغه بیا اظهار وکړو ولقد راودته عن نفسه، ما دې غولول وغوښتل، ما دې دوکه کول چې نو هغه وغوښتل د نفس د حفاظت په باره کې، یعنی ما د ده نه خپل حاجت پوره کول وغوښتل. فاستعصم، خو د خپل ځان چې نو هغه محفوظ وساتلو، ځان یې بچ کړلو، زما هغه خبره چې نو هغه یې ونه منله. نو اوس نو د دغې خلکو په مخ کې د دغې ښځو په مخ کې مونږ ویلو چې نو تقریبا 40 ښځې وې ده د تفسیر خازن په حواله سره. نو د هغې وی که چېرته اوس د بیا یوسف علیه السلام له دمکي ورکوله که دې زما دا خبره ونه مني ولئن لم يفعل ما امره، وس ورته بیا د قستاسو د مخې وې لکه اکثر دا جلسې نو خلک وایي چې نو هغه مونږ ستاسو د وړاندې یا ستاسو په وسادت سره قرارداد پیش کوو. نو دې وی زه ورته هم ستاسو په مخ کې دغه خپل چې نو قرارداد پیش کوم لئن لم يفعل ما امره، که چېرته زما دا خبره چې نو هغه دې ونه منله ده لیسجنن او ولیکون من الصاغرین، نو زه به دې جیل کم، دی به ضرور بیا جیل خوري، قید خانې ته به چې نو هغه ځي، ولیکون من الصاغرین، او دی به د صاغر د وړوکو نه کمزورو نه شي. نو دی ته به چې نو هلتې بیا ذلت میلاویږي، هلتې به دغه شانتې بیا چې نو خوراک څښاک د دې انتظام به نه وي، داسې چې نو هغه د ریخمو نو هغه بسترې به ورته نه وي. بیا خو په جیل کې به وي او په جیل کې چې څنګه نور خلکو ته تکلیف شي او هر څه نو دا به دته هم میلاویږي. اوس دلته یوسف علیه السلام قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الیه. اوس دلته چې نو هغه دا چې یوسف علیه السلام الله ماته چې نو جیل خوښ دی د هغه څه نه د کمې دپاره چې دوی ما رابلي. نو دلته دا یدعوننی دا صیغه هم د جمع راوړه کیدهن چې نو هغې هم اصبو الیهن چې نو هغې هم دی بس د جمع چې نو هغه صیغې راوړې د زلیخې چې نو په باره کې صرف د واحد صیغې را نه وړله چې دا ما رابلي.
نو تفاسیرو کې لیکلي وی د دې وجه چې نو هغه دا ولا چې دې ښځې دا څومره ښځې چې راغلې وي نو دا ټولې نو هغه د زلیخې په ډله باندې شولې او دی ورته هم وی چې تو د دې زلیخې ګوره دا ستا مالکه ده دا ستا چې نو هغه آقا دی دې ستا سره چې نو هغه دلته کور کې د دوی په کور کې پاتې کېږي نو دا چې تا دا کومه خبره کوي نو دا خبره ولا ومنه او بعض تفاسیر چې نو هغه لیکلي اصل په دې کې د دوی غرض خپل هم ولو چې دوی چې نو الیاذ بالله یوسف علیه السلام چې نو هغه چې دوی خبره مانی جو زمونږ به بیا هم مانی نو دی چې نو هغه د خبر وکړه نو ځکه دی باندې معلومیږي دلالت دا کوي چې د ټولو ښځو بیا چې نو هغه یوسف علیه السلام نه دا مطالبه وکړه نو یوسف علیه السلام یې الله ماته جیل خوښ دی دا څه مصیبت دی مخکې یوه ښځه او اوس چې نو هغه ټولو دقه یو چې نو هغه خبره کوي او دوی خو ما ګناه ته چې نو هغه رابلي نو چې دوی ګناه ته ما رابلي نو الله ماته چې نو هغه د دې نه جیل خوښ دی آسې نه چېرته زه د دوی په دغه کیت او په دغه مکر کې چې نو هغه رانه نو دلته وس یوسف علیه السلام خو پیغمبرو معصوم ولو خدا تعلیم امت ته میلاو شلو چې ګوره انسان چې د السوره هم د نیکی کار کوي یا د ګناه نه بچ کېږي نو دا محض د الله پاک په توفیق سره چې نو هغه انسان بچ کېږي په بل یو شي سره نشي کېدلی او دویم چې نو هغه د دا هم معلومه شوله چې انسان کله ګناه کوي نو د جاهل ناواقف وي د دغه ګناه د وبال نه چې نو هغه د څه کېږي جاهل شي ناخبر چې نو هغه شي کنه کله چې انسان ګناه باندې پوه وي او دغه په نقصان او وبال باندې پوه نو بیا د انسان چې نو هغه ګناه نه کوي خو کله چې د جاهل شي دغه نه نو دغه نو ورسته دی بیا په دغه ګناه کې چې نو هغه خته شي اوس دې کې چې نو هغه بعض روایتونه کې راغلي دي وایي چې کله یوسف علیه السلام قید خانه ته جیل ته بیا لاړلو نو الله رب العزت ورته وی چې ګوره دا په خپل تا خوښ کړو تا بخپل چې نو هغه وی رب السجن احب الی الله ما ته جیل چې نو هغه خوښ دی خو د دې دا کار راته چې نو هغه خوښ نه دی د دې نه ما وساتي او جیل ته مې بوزي خو د دې نه بچ مې کی نو الله پاک ورته کې چرته دې پځې ته عافیت غوښتلې وي نو موږ بستا سره د عافیت معامله کړو دوی نه به هم ساتلی شي او عافیت معامله به سره هم شي نو دی وجه نه حضرت چې نو هغه لیکي او د حضور تعلیم هم دا دی چې تاسو کله هم په مصیبت کې غیر شي نو د مصیبت د غیر کېدلو نه وروستو په دغه وخت کې داسې مو چې دا غټ مصیبت دی د دې په ځای کچ مصیبت دی را باندې راشي نه د الله پاک نه د عافیت سوال کوي حضور علیه السلام تر زین حضرت عباس رضی الله تعالی عنہ ترمذی جلد ثانی کی روایت ده نبی علیہ السلام په سره د الله رسول ما ته خاص دعا وکړي نبی علیہ السلام تر د الله نه د عافیت سوال کوه بیا چې نو هغه سو وخت شو چې بیا ورته وي بیا ورته حضور علیه السلام تر د الله پاک نه د عافیت سوال غواړه دریم ځل باندې چې نو هغه بیا وي نبی علیہ السلام الله نه چې نو هغه د دنیا او د آخرت چې نو هغه د عافیت سوال غواړه زګه چې عافیت د تمیلاو شو هر څه د تمیلاو شو عافیت د تمیلاو شو روغ صحت د تمیلاو شو عافیت د تمیلاو شو امن در تمیلاو شو عافیت د تمیلاو شو نافرمانه اولاد نه وساتل شي عافیت د تمیلاو شو نافرمانه خاوند نافرمانه خزې نه وساتل شي دنیا کې چې دا څومره مصايب او تکالیف دي دا ټول چې نه هغه به د دې رب بچي او چې په اخر کې د عافیت میلاو شلو جو د اخرت د سخت او د عذاب نه چې نه هغه به بچي او جنت لواله به جوړ شي نو ځکه الله پیغمبر بلکې جن هغه مشکات کې هم یو روایت دی او ترمذی ما هغه نقل کړی دی صاحب مشکات هم د ترمذی په حواله سره نقل کړی دی چې یو سړی نو هغه دعا وکړه یا الله چې نو ما صابره جوړ کړي نبی رسول الله والسلام تا خو مصیبت وغختلو ځکه صبر خو خلق په مصیبت باندې کوي نو چې کله خلق په صبر په مصیبت باندې کوي نو تاوی الله ما صابره جوړ کړي یعنی مقصد دی چې مصائب را باندې راشي پاغه به صبر وکم نه الله پاک نه نو هغه د سوال بکی د عافیت سوال وکړي یا الله ما ته عافیت نصیب کړي واکن من الجاهلین فاستجاب له ربه نو الله دغه دعا قبول کړه فصرف عنه کیدهن الله د دې دغه تدبیر د دې دغه مکر دغه خزو دغه نه یوسف علیه السلام نه واړو انه هو السمیع العلیم یقینا هغه الله اوریدونکی دی العلیم او پوها دی یوسف علیه السلام چې دا دعا په سوجه کړي نو الله اوریدله د ځکه د یوسف علیه السلام مقصود د دې د مکر نه د بچ کېدل ولو العلیم او الله پاک چې نو هغه په دی داغه په حال باندې هم او د دوی په حال باندې هم ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآیات الله وی بیا چې نو هغه ظاهر شول دوی ته
من بعد ما ورسته د اغنا راول آیات چې دی ولیدلې د غټول نخي نو عزیز مصر هم دا ولیدل د عزیز مصر سره چې کم کسان ول پکور کې نوکران ول آس پاس نو هغه محله کې کم غټ خلک ول نو د ټولو خلکو ته پته ولګېده چې د یوسف علیه السلام چې نو هغه کمې نو داغه د طرفه نقصان نو داغه د طرفه د دغه کار چې نو هغه اقدام نو دا ټول کارونه خود نو هغه د زلیخی د طرفه ول دا ټولو خبرو وضاحت ورته هم وشولو د دې ټولو خبرو د وضاحت باوجود بیا هم چې نو هغه یوسف علیه السلام باندې قید ولې وخېجو نو هغه چې نو الله پاک دا ذکر کوي حالان کې نو هغه ګور کمیس چې نو هغه علامت پدیو چې دا کار زلیخی کړي نه بیا ماشوم چې نو هغه په گواهی ورکړه بیا داغه نه اورسته خزو چې نو هغه لاسونه پرې کړل اوس دا ټول علامتونه او نخې د خبرې دادي چې یوسف علیه السلام بری دی بیا ولی چې نو هغه جیل کړلو نو یو خلک چې نو هغه خلک سوی وای زورور غوایا چې نو هغه په لوړه خېږي زورور ولو نو چې کله ول چې یوسف علیه السلام چې نو هغه جیل ته واچو او دویمه وجه چې نو هغه دار چې دغه خبرې د څه دپاره دغه د ختمولو دپاره او دغه شانتي دغه خبرې د ختمولو سره سره د خپل ښځې د عزت بچ کولو دپاره چې دا نور بدنامه رشي نو یوسف علیه السلام بې ګناه چې نو هغه جیل ته واچو دی وجه تفاسیر کې لیکلي دي چې داسې بې غیرته انسان چې نو هغه منو لکه څنګه چې د عزیز مصر قطفیر ولو دیجه نو هغه به انتها درجه په د باندې چې نو هغه څنګه دا ټول خبرې ول نه هغه باوجود بیا هم چې نو هغه د زلیخی د خلیچ نه نو هغه تابعدارو او دا هغه ورته وی چې د وس جیل ته واچو نو د اوله کې دا هغه په خله باندې چې نو یوسف علیه السلام بیا جیل ته هم واچو نو الله وی ورسته د دینه چې کله دی ولې د غټول نخي لیسجننه حتا حين نو چې نو هغه جیل کو تر وخت مقرره پوری سوره وخت نو مخکې راځي هم بعض چې نو وکاله لیکل دي بعض چې نو هغه 12 کاله لیکل چې نه کاله چې نو هغه لیکل مختلف روایتونه دي او بیا په خپل ځای راشي الله دې موږ ته صحیح په نصیب کړي قالت اویلو یعنی زلیخی فذالکن الذی دا آغا دی لمتننی فیه چی تاسو ما ملامت کوئی د پبارکی ولقد راوته او بیشک ما دی ولو را بللمو ان نفسه د نفسنا فاستعصم نو د خپل ځان بچ کړو خپل ځان چې نو عزت وساتلو و ان لم يفعل او کچری د ونکړلو ما آغا سا امره چې زورته حکم کوم لیسجنن نو ضرور بده قید کړی شي ولا یکون من الصاغرین او ضرور به د ذلیل خلقنا یعنی کمزورنا قال رب السجن نو ویل یوسف علیہ السلام ای رب ما قید خانه احب زیات خوخدا الی ما مما د اغسنا يدعونني چې دی ما رابلی الیه اغتا و الا تصرف عني او کچریت لری نکړي انی زمان کیدهن د دې د مکر او فریب اسبو الیهن زوزب مایل شم دیتا یعنی بشری تقاضی مطابق واکم من الجاهلین او زب شم د جاهلاننا فاستجاب له ربه پس قبول کړه د دعا یعنی رب داغه فصرف عنه او پس لری کړلو د دنه کیدهن داغه خزو مکر انه هو السميع العليم بشک هم اق الله اوریدن کې العلیم او په دی ثم بدا لهم بیا ښکاره شولو دوی ته من بعد ما وروسته د هغې نه رأول آیات چې ولیدلې دوی نښې لیسجننه چې ضرور دی به قید کې واچو حتی حین تر یو څو مودې پورې